دا د پلار ذمواري ده، دا د کور مشر ذمواري ده چې دا اهل د اور نه بچ کا. څنګه به بچ کو؟ چوکه به ورپسې رالو، ډنډه به ورپسې رالو؟ نه، کله به په چوکم کار کوو، کله به ډنډم رالو، کله به بد اخلاقیم کوو. خو لیکن الله رب العالمین موږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لېږلی دی، او کله یو انسان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقو پسې روان شي، هغې کې الله رب العالمین ډېر غټ خیر یې ښودلی. د کور بدلون چې راځي، څوک چې د کور بدلون راولي، هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه طریقه زده کړي، هغه د صحابه کرامو نه طریقه زده کړي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه لګیا دی قرآن کریم لولي، بار به لګیا و، ځان ته یو چونتره جوړه کړې وه، مانځه باندې ولاړ دی، ډېر خوږ اواز سره قرآن کریم لوستلو. د هغې د وجې نه به مشرکان حیران شولو، زنانه به رالې ورته به ودرېدې، ماشومان به راله وبدرېدله، هخوا به ایمان توفیق الله رب العالمین ورکړلو. نو زه او ته به هم ځان کې بدلون راولو. کله چې زه او ته ځان کې بدلون راولو، د هغې سره کشرانو ته حکم کوو په دې کې باندې، نو الله رب العالمین به زمونږ کور بدلی. او که زه داسې کوم چې بچي ته ویم چې شا به مونځ کوه، بچیه نشې تماشې مه کوه، او خپله نشې م کوم، خپله مونځ هم نه کوم، خپله بد اخلاقه م یم، خپله کنځلې م کومه، کور کې بدلون نشي راتللی. د دې آیت مطلب دا دی چې د کور مشر به هغه به یو مثالي انسان یو پریکټیکل انسان به وي، هغه به خپلو بچو ته یو پریکټیکل نمونه ښیي د اسلام، چې دا به خپله دیندار وي، دا به خپله کنځلمار نه وي، بد اخلاقه به نه وي. که دا بچی د کنځلو نه منع کوي او ده کې خپله کنځلي، بچی نشي منع کېدلی. که دا خپله مونځ نه کوي او بچي ته وایي چې بچی دینداره ځان نه جوړ کا، قرآن کریم راخله او مونځ کوه، او خپله نه کې، نو ګورې ته د بچي زندگی نشي بدلولی. الله رب العالمین وایي دا ځان هم بچ کا، اهل ورپسې دی، اول ځان بچ کا، اول ځان برابر کا. او که بچی ته وایي بچی سګرټ او نشې مه کوه، آیس مه څکه بچی، او خپله چې د نسوارو ټیم راشي او بچي له پوهې بچی دی هغه دوکان نه راله نسوار راوړه، باډۍ والا نسوار راله راوړه، پلانې نسوار راله راوړه، بنو والا راله راوړه، هلک ښه دي. بیا د هغه په مخ کې هغه بعضې خلک ټپې پکې داسې ووایه چې نشه د نسوار سړی نشه کي لکه د ماره. نو چې دغسې خبرې ته بچي ته په مخ کې وکړې، هغه بچی به تا نه دا نه زده کوي، همدغه به زده کوي. او بیا سګرټ، یاره دا سګرټ راله راوړه، لاړ شه بچي له پیسې ورکړې، هله دا سګرټ راته راوړه. دا مونږ بېعینهي د خپلو اولادونو له دعوت ورکو د څه شي، د نشو تماشو، د نسوارو، د سګرټو، د بد اخلاقۍ.